بازار کې دا سيزونه په دې ریټونو ملاويږي نو خپل مجبورې یو نو حکومت له په دې سيزونو په کار دي چې لکه دې سيزونو مخنیوي وکړي د ریټ باندې کنټرول وساتي کوالټي باندې کنټرول وساتي او کم از کم د دې غریبو عوام صرف په دې اوړو باندې نه ټرکاوي چیرته دا صرف اوړو د بنیادي مسله ده زموږ مسله صرف اوړو نه ده زموږ مسله د بنیادي ټول ضروریات دي چې هغه موږ له دینم راکوي حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دور باندې داسې مسلمانی پکار چې هغه د مسلمان ضرورت مطابق مسلمان د خپل هم ضروریات لګرا کم کیا دا نه چې هغه د داسې خرچا نه کوي او بیا د ګرانۍ نارې دی وایي خو موږ لکه خپل صادر سره خپې غزول مطابق لګي اوس راوتي وو خو الله یقین کوي چې بالکل قوت خرید وکړي الله دې زموږ د ملک استحکام نصیب کړي او خدای د خیر فضا جوړه کړي ډېره مهرباني بالکل د خلکو هغه قوت خرید چې دی هغه بیخي ختم شوی دی او خلک نو زموږ بازار کې رس سیوا دی د قدم اخیستو گنجائش نشته دی خو چې دکاندار ته راشي او دکاندار نه د ریټ تپوس وکړي نو هر څه د اسمان څخه خبرې اترې کوي کوشش کوو چې نورو ځوانانو سره هم خبرې اترې کړو یو بل ځوان راغلی دی څه شاپنګ یم کړی دی دنه به پوښتنه کوو راغلی ماشومان له د شاپنګ کړی هر څه ګران دي ګورځان جی بالکل هر څه د وفا بیه دي بالکل د سینه زمونږ یې نه تر خبرو وکړه ټول هر یو شی د قوت خرید نه